السلام علیکم و رحمت الله و برکات محترم و دا امدا شیبه د برتانیا پورس مت په صحا کې ما او تاسو چې بنډه خایسته منظره ده هر خواته افغانانو لرونه د ترغلي د ناستې میلې کوي او د هر ځای نه خلک راځي او د ډېر ستار پارک دی دو بو زایشته ونه سیوره شته او هغه ځای کې چې دی آیسکریم خانه او د ماشومانو لپاره د لوبې ځایونه هر څه شته موجود دي شاوخوا تاسو ګورئ دا اوبه ته دغه ځای پر غځېدلی دي او تشنابونه شته هر څه موجود دي خو زموږ د وطن او د دغه ځای فرق په دې شي کې دی چې دلته که وګورئ د پارک شاوخوا دیوال نشته او نه پنجره شته چې خلک دلته نه راځي دا هغه د اوپن ایریا ده لکه خلاصه ساحه ده چې خلک یې ګوري ویني یې او خلک په اسانۍ سره راتلی شي دلته کینې دمه وکړي او د ښار د شور او د ځواک نه دلته راشي لکه کینې دمه وکړي د سیوري لاندې له اوبو نه خوند واخلي او دا مخامخ چې ونه دغه نه یې خوته چې د غاټ سیند سمندر دی چې خلک راځي دلته لمبیږي او د منظره نه خوند اخلي او زموږ هېواد کې خو چې دوه ورځېدار کم پارک جوړ شي هغه ته بیا پارک نه ویل کېږي چې دیوال یې پرتاو کړی نه وي پاتې دیوال تاوي چې پس له یو کال نه څه اندازه بیا هغه په شخصي قرارداد سره بدلېږي خلک راځي خپل شخصي قرارداد کې خپل ځان ته پکې دوکان جوړوي او د بل خصوص د خوست د ښار د پارکونو په سر باندې اوس هم خردار پروت دی تر څو خلک ونه شي کولی هغه ته داخل شي نو هغه پارکونه هغه ته پارک نه ویل کېږي هغه ته غم ویل کېږي هغه ته د زړه درد ویل کېږي چې خلکو سره زړه وسوسه واچوي غم واچوي په هر څه باندې شخصي خلک خپله شخصي پیسې اخلي پارکونه خلک خوند نشي اخیستی د هر څوک ازادي زه یو من حیث یو افغان یو مسلمان دلته راغلی یم زموږ ورونه چې هلته ناستې غم دي په حیث یو افغان سره دلته راغلی دي بیلې کوي دا مشکل دلته نشته مخامخ چې وینې یو مسلمانه خور ده د هر څوک کولی شي دغه ځای نه خوند واخلي دلته داخل شي بغیر د پیس بغیر د شخصي قرارداد بغیر د پیسو نه لکه افغانستان کې چې دي دغه شیانو دوی خلکو نه پیسې اخلي خپل شخصي قرارداد وي دیواله تاو کړی وي په دیوال د پاسه پنجره تاو کړی د پنجره د پاسه سمی خردار تاو کړی وي بالکل د ښار پارک ته چې وګوره د خوست د ښار پارک ته بالکل لکه یو کمپین لکه یو ملیور دوی قرارګاه درکم یو ځای جوړ کړی ده چې د ښار ښایست هم له منځه وړی دی او خلک سپینګیری او خلک چې دلته تیریږي هغه د دمې ځای نه لري چېرته لکینې په چوکۍ کې په ځمکه یا د ونې سیوري لاندې هر څه دوی شخصي قرارداد تبدیل کړي دي نورو مخ نه نیسمه ښې شېبې او الله تعالی د وکړي چې افغانستان کې تل پاتې امن راشي او الله تعالی د موږ له دغې اول له دې خبرجو نه خلاص کړي بیا هم له د خپلو د رشوت خوارو او فسادګرو چارواکو د نه لاسه خلاص کړي اللهم امین یا رب العالمین ډېره ډېره مننه جزاکم الله خیر بارک الله فیکم دا د اوس لږ مخکې زما انشاءالله تاسو به ووینئ چې دا سړک دی د سړک د ای خوانه هغه د ډېر غټ سمندر د سیند دی او د خلک چې دي ډېر قرار خلک دي او ډېر خوش اخلاقه خلک دي باادبه خلک دي زموږ افغانان لوړه لګیا دي دغه د میلې کوي هندواڼه کباب وغیرہ Well done, well done. Still active. Cheers. Yeah, yeah, yeah. Let's go. There's a lot of water. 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 There's a lot of water.